د ټول نمخ کې زمنګ درون مشر زمنګ صوبای صدر سابقه وزیر اعلی سابقه فیډرل منیسټر جناب پرویز خټک صاحب هغه تدل ته په راتک باندې خیراله ویم او ما ته مخامخ زما د قوم درانه مشران کشران همزولی زمنګ د ډیسټریکټ د پاکستان تحریک انصاف د ضلع مومن مشران ورکرز د دیز ایم ان ای جناب ساجد خان ټول ته په جمع السلام علیکم ما ته کم مخامخ خل ناسی نو هغه ټول زما د قوم سره تعلق ساتي زم د دې خاورې بچیم د خاورې پیدایشم او ما ته په دې باندې ډیره زیاته خوشحالي میلاویږي چې زما په خپله خاوره په ډیسټریکټ مومن کې په هغې کې دومره په ګڼ تعداد باندې په پاکستان تحریک انصاف کې دا ورکرز وینم دا مشران وینم دا همزول وینم دا کشران وینم او هغه ملګرو ته هم خواست کوم چې تاسو خاموش وئ زموږ ملګري وئ عمران خان سره منګو خان صاحب چې موږ ته کوم میسج راکوي دغه د چترۍ لاندې به موږ ټول یو موټی وو موږ به په خپلو کې تفرقه نه اچوو موږ به یو ځیو موږ به دا کوشش نه کوو موږ به د خپل مشر د خپل ملګري عزت کوو عزت به ورکوو عزت به راته میلاویږي چې کوم ځای کې عزت نه ورکوو هلته عزت به نه میلاویږي نور زه ډېرې خبرې نه کوم انشاءالله خان صاحب چې کله کال ورکي نن به کال ورکوي ټول لاس اوچت کوي تیار وو انشاءالله ټول به ځو انشاءالله د خان صاحب په کال باندې به که پنډۍ که اسلام آباد کې هغې پورې به ناست وو کومې پورې چې خان صاحب موږ ته آډر نه کړي چې واپس شئ او انشاءالله د مومن د خاورې نه به د خان صاحب په قابله کې ټول شاملېږو ډېره مننه اوس هغې په اعتماد کې واخیستو نن پرویز خان خټک پرون په خیبر کې نن په مومندو کې انشاءالله خټک صاحب د لشکر عمرانیې د مومندو نه به انشاءالله موږ یو مضبوط لښکر وباسو چې کومې پورې موږ د الیکشن ډیټ نه یې راخیستې انشاءالله د هغه دنه به زموږ واپسي نه وي د خیر سا او موږ عمران خان ته دا میسج ورکوو دا پیغام ورکوو چې د خټک صاحب په مشرۍ کې به انشاءالله دا صوبه واپس په خپلو خپو باندې ودرېږي انشاءالله دې صوبه کې به نه اپوزیشن وي صرف او صرف د تحریک انصاف دا جنډه به وي انشاءالله زه امید لرم انشاءالله چې د عمران خان په مشرۍ کې د پرویز خان خټک په مشرۍ کې به انشاءالله تحریک انصاف یو مضبوط قوت جوړوي انشاءالله دا دی انشاءالله زه دلته د ضلع مومن نوجوانانو ته صرف یو میسج ورکوم چې نن خټک صاحب راغلی دی د وی سی او د ډسټرکټ چې څومره تنظیمونه دا تاسو کنسیډر کوي چې دا د هغوی یو حلفنامه هم ده زه امید لرم انشاءالله د خټک صاحب خبرې به تاسو ډېرې په غور سره اورئ او یو مضبوط ریسپانس به ورکوئ انشاءالله چې هغه په ایماندارۍ کوشش وکړي نو دې دپاره نن به انشاءالله دا امید دی چې د خان صاحب د طرف نه به موږ ته یو ورځ یو تاریخ یو ټایم ټاکلی کېږي نو دې دپاره زما درخواست دی د مومند ضلع مومند هر ماشوم هر مشر ته چې هغه په اتفاق او په ګڼ تعداد به روځو او اسلام آباد دې لانګ مارچ کې به انسانو تر د هغې پورې به هلته وي تر څو پورې چې موږ ته خان صاحب ویلي چې یاره تاسو هلته کېنئ د هغې پورې به هلته وي چې یاره دې امپورټډ حکومت ته موږ ځان خلاص کړو زه دوه شعره ډالی کوم یو شعر وای یو شعر وای ګلونه به د وینو غوړو مخکې بزو په سر د غر بلارې جوړو مخکې بزو او بس د توره شپه اوس نشته دا د ظلم تور لوګی دی بس د توره شپه اوس نشته دا د ظلم تور لوګی دی ډیوې به مو د زړونو بلوو مخکې بزو او دا وګورئ دا وګورئ منزل لکه لیلا په بام ولاړ دی دا وګورئ منزل لکه لیلا په بام ولاړ دی دشتونه به په وینو لمبوو مخکې بزو خټک صاحب دا یو شعر سپیشلی ستاسو دپاره چې خټک د خوږ زړګي سوي ګوګل سره روان دی خټک د خوږ زړګي سوي ګوګل سره روان دی په لاره به یې زړه ټکوروو مخکې بزو شکریہ مان خصوصی صوبائی صدر جناب پرویز خټک صاحب او هغه سره راغلی ملک انور تاج صاحب بابر علی خان د دې ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم او بیا په خصوصي توګه د پاکستان تحریک انصاف ضلع مومن د هر ګوټ نه
راغلی تمام کارکنانو ته سلام پیش کوما، مبارک باد پیش کوما. په دومره عظیم و شان کنونشن باندې ان شاء الله تعالی کم حقیقی ازادی مارچ شروع ده چې د هغې قیادت عمران خان کوي، او ممکن دا ده چې نن به موږ ته تاریخ ملاویږي چې په کوم تاریخ باندې به موږ اسلام آباد ته ځو، څنګه چې نن موږ د یکجهتۍ مظاهره کړې ده، او یو وام ویلکم یو مضبوط خوش آمدید موږ خپل چیف ګیسټ ته وویلې. ان شاء الله تعالی که کله موږ ته خپلو مشرانو اشاره وکړله، تاریخ یې راته اناؤنس کو چې اسلام آباد ته رارسېدل دي په زرګو خلکو باندې مشتمل قافله، دا به اسلام آباد ته د مومند د سیمې نه د مومند قام د بچو نه ان شاء الله تعالی اسلام آباد ته رسیږي. او عمران خان ته به دا خبره ثابته وو چې څنګه ټول ملک او ټول پاکستان تحریک انصاف سره او عمران خان سره ولاړ دی، دغه حساب له دی ضلع مومن هر یو بچی هر یو مشر هر یو وګړی دا تحریک انصاف سره ولاړ دی. زموږ مشران ناست دي، زه ډیر مختصر ټایم اخلمه، مزید خبرې نه کوم. انشاءالله تعالی په بل یو پلیټفارم باندې په بل مقام باندې به خبرې کوو، او خپل ټایم خپلو مشرانو له ورکوم. ډیره مهرباني، خاد او آباد خوشحاله اوسه. د سټیج دا موقع کله کله ای، خو مخکې نه درته یو ریکوست کوم، زمونږ او ستاسو دا جلسه او دا کنونشن دا به ټولې دنیا ته شو کیږي. د خپلو جذباتو نه کار واخلئ چې کوم میلمانه راځي، چې هغوی ته خپل جذبات وښایو چې موږ د عمران خان سپایان یو. او دویمه خبره دا، کم پروګرام چې جوړ شوی دی دا صرف او صرف د دې لپاره چې عمران خان کم حقیقی ازادۍ لپاره قدم اوچت کړی، کم د انقلاب آواز اوچت کړی، او مونږ او تاسو په هغې باندې لبیک ویلې، د هغې د کامیابۍ لپاره دا جلسه چې کم دی یو ذریعه ده. خو زه دا ریکوست کوم د دې جلسې او د دې کنونشن د دې د کامیابۍ مونږ او تاسو هر یو ذمه دار یو، دا به مونږ او تاسو کامیابو. او د ناکامۍ ذریعه څه شی ده؟ هغه د دې بدنظمي ده چې کله له سټیج نه یو آواز درته وشي په هغې باندې عمل کوئ. د حقیقی آزادۍ او د عمران خان د هغه خبرې خو به ټول ملګري کوي. زبردستی د دین او ورال سو خبرې وکما، تاسو ټولو ته پته ده چې الحمدلله پاکستان تحریک انصاف لیډرشپ په ما باندې یو اعتماد کړی چې د زکات چیرمینشپ یې ماته راکړی، او زه صرف دا خبره په دې بنیاد باندې کوما چې پاکستان تحریک انصاف سره چا تعلقی، پاکستان تحریک انصاف ورکری هغه به په دې پاټۍ کې هغه کس به پاتې کیږي او هغه کس به وخت تیروي چې کم ایمانداری کم روغی کم د اسلام د پاره او د ملک د پاره هرې قربانۍ ته تیاری. دا راته ووایي تاسو د ملک د پاره د اسلام د پاره او د عمران خان هرې قربانۍ ته تیار یا که یا تیار رہی. ما یو خبره کوله چې کله زه یو پوسټ وکړم د خپلې آیډۍ نه یا ملګري زما لپاره یو پوسټ وکړي، نو وروره بیا د مسلم لیگ والا خو پرېږده، د پیپل والا خو پرېږده، دا نورې چې کومې اخوا دیخوا پاټۍ دي دا خو پرېږده، خو د جمعیت والا چې د دین ټیکه داران دي هغوی به پرې لاندې لیکلي کرپشن زکات. زه نن د دې سټیج نه یو چیلنج جوړ کوم، او دا مقام د خدای نه غوښتله چې کله به داسې یو موقع راځي چې زه دا چیلنج ورکوم. د جی یو آی والو، ستاسو د ایم ایم ای په دور کې ستاسو خلکو ستاسو ایم ایم ای ګان چې په مرکز کې ناستو، ستاسو ایم پی ګان او ستاسو صوبایي حکومت چې په صوبه کې ناستو، هغه ایم ایم ای ګان هغه ایم پی ګان او هغه ستاسو لیډرشپ، هغه تمامو ته دا چیلنج ورکوم چې تاسو کم یو د کرپشن نه پاکی. مولانا صاحب خو یو لوی سړی دی، زما مقابله خو د هغه په مخ کې به تاسو صحیح نه ګڼئ، خو د مولانا صاحب نواله
تر د ادنا ورکر پوره ستا ایمینه ستا ایمپیه او ستا منستر او ستا مولانا سیف چه آغا د کشمیر کمیټه چرمین تیر شوه دا پکیر د مومن د دستک زکا چرمین تیر شوه ده او موجوده وقتیم ده خو چیلن دیز ما که پا طلاق بانی وی که پا قسم بانی وی که پا حرس بانی وی ما تا دی مخامخ شی دویدیم یو کس یو منستر یا یو ورکر وی چه من کرپشن ندکره و زبیم در استیج نویم زا دا ما چی کم چیلنج ورکا دا یو لو چیلنج دی پختون سڑه دا قسم نیریگی پختون سڑه دا طلاق نیریگی پختون سڑه پا قسم و پا طلاق چی خبره که یا غریشتی نی زده طولو پاتو هر یو منستر تا او هر یو ورکر تا او هر یو زمدار تا زده چیلنج ورکوم چه تاسو تکلشی دا خپل ستیج نا پا قسم و پا طلاق بانی وی چه ما پا خپل منستره که کرپشن نده کرده ما پا خپل امینه توب که کرپشن نده کرده زده زکا چرمینو ما کرپشن نده کرده سنگش امیر الله جنیدی چه پاکستان تحریک انصاف او دا عمران خان یو فین او دا عمران خان یو ورکر ده تاسو تا مخی تا کما خبره که خودلا